ډیر تفاوت دی په انسان کې د معنا په لحاظ واړه لګیا دي ځنې ځان ځنې جهان جوړوي. سلام هیوادوالو، په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ او زمونږ دغه ښایسته خپرونه خفه نه شي دا تر پایه پورې وګورئ. د لمر ټلویزیونه هیوادوالو د هغه خپرونه ده چې مونږ کوشش کوو چې همیش د هیوادوالو په شونډو باندې لږ خندا لږ مسکا راوړو او دوی خوشحاله پاتې سي، آرام اوسي، خوشحاله اوسي. دې په خاطر چې ژمی ده، ګرم ګرم لباسونه واغوندئ تر څو خدای مکه ناجوړه نه سي. هیوادوالو دا څه کوئ؟ زه یو شی خپل هیوادوالو نه یو غوښتنه دام کوم چې هیوادوالو کوشش وکړي چې خپلو هاغو غریبو همسایهګانو سره د هغې لاسنیوی وکوي. هغه پوهیږي چې دغه ناداره دي، ناچاره دي، هغوی سره لږ کومک ورسره او مرسته ورسره من کوئ. داسې دا څه کوئ؟ هیوادوالو وایي کوم خان سړی و، یو مزدوري ساتلی و، نو دې خان مزدور په یخ ژمي کې و، په واوره ومرېدلې وله. دې مزدور ته یې ویلې زه لاړ سه او یخ ته همداسې چلنج ورکه. ورته ووایه چې څومره زور در کې ده؟ خان صاحب وایي خپل زور ووهه. ولې؟ خان صاحب ډېر سکاره مغستي او ډېر لرګي مغستي. دا بیچاره غریب چې راغلی د مزدور بیچاره هلته چې یخ ته درېدلی چې چلنج ورکوي یخ ته، یخ وهلی ده، بېرته په منډه راغلی ده. ویلې خان صاحب چلنج ورته ورکړه. ویلې نه کنه، نه دې ده ورکړی، صحیح چلنج ورکړه. داسې چلنج ورکړه چې خان صاحب وایي چې څومره زور در کې ده، زور دې ووهه. خان دې پروا نه کوي، ولې ما سکاره اغستي، لرګي مې اغستي. بیا غریب بیچاره راغلی، ویلې ژمی ګوره خان صاحب وایي که نه، بیا یخنی ولا ګر بیرته رانوته. وایي خان صاحب چلنج مې ورکوئ. نه ورد نه کوم، صحیح چلنج ورکړه. دا دلی چې غریب راغلی بیچاره دی یخ وهلی ده، بیچاره کمزوری شوی ده، راولیدلې ده هملته واوره پرې پرته ده، لرزیږي چې دا خان راغلی او لغته وهلی. پاسې لیونه یې ما لیږلی وي چې زمي ته چلنج ورکړه، تلته پروت یې. دې سر پورته کړی، وایي خان صاحب ژمي ته مې چلنج ورکړه. ویلې خیر نو چه شی دی؟ ویلې وایي ژمي راته ویل چې په خان خو مې وس نه رسېږي. ورې تا خو ښه برابر کړم. نو داسې حساب د هیوادوالو، تاسو همېش موږ خپرونه ګورئ. نن موږ په خپله خپرونه کې تاسو ته معلوم ده چې موږ د په خپل خپرونه کې ډېر تکړه تکړه مېلمانه هم لرو او نن له نیکه مرغه ډېر تکړه، ډېر بااحساسه، وطن پرسته او باعزته شخص مېلمه کړی ده، شیخ الحدیث ده. او تاسو د هغې د چهرې سره، د هغې د غږ سره، د هغې د خبرو سره شناسئ. نو ښه په دروند استقبال راغواړو. خپرونې ته څوک راځي؟ راځي شیخ الحدیث شیخ صاحب، جناب حماسي صاحب. ستړی مشئ جناب حماسي صاحب محترم، په خیر راغلی. هر کله راسي دغه چوکۍ ته کښېنه، د دې په خاطر چې عوام سړه ده، چای به هم څکو، کیسې به هم کوو. اول خپل هیوادوالو سره ستړي مشي، بیا به کیسې کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د لمر ټلویزیون ټولو اوریدونکو لیدونکو ټولو ته السلام علیکم، او د تاسې کارکونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله دې وکړي چې ښه زما یو ښه واوره، الله دې ورته مبارک او بختوره وګرځي. قربان شم جناب حماسي صاحب محترم، ډېر خوشحاله چې راغلی موږ خپرونې ته. خیر الله دې خیر. موږ خپرونه داسې خپرونه ده چې تا به همیش لیدلی خپه نه شي، نو موږ چې هیوادوال خپه نه شي او ته هم خپه نه شي انشاءالله. نن دې چې زه ولیدلم، ولې همیش ما سره یو بل همکار ملګری هم شته، شامو، کیدای شي تا به موږ لیدلی په سکرین باندې همیش. نن دې چې موږ مخامخ ولیدلو څومره خوشحاله شوې. نو تاسې برنامې خو ما تقریبا کتلی ډېرې نه دي، کله کله به د فیسبوکي د انټرنیټي هغه کې عکسونه راته راغلي ول. نو اوس ملګری راته ویلې چې دا دواړه ډېر ښه ممثلین دي، ډېر خوشاله رامه ځینه بعد به بیا انشاءالله وګورم. صحیح ده جناب حماسي صاحب، په پیل کې دا راته وی چې له خپل ژوند ډېر خوشحالی او کله کورنۍ نه دي. نو له ژوند نه هم خوشحاله یم، له کورنۍ نه هم خوشحاله یم. ژوند نه ځکه خوشحاله یم الحمدلله چې الله پاک په موږ تاسې ډېر انعامونه کړي دي. نو باید هر وخت کې سړی خوشحاله له خپل ژوند نه، او دا ضرور هم ده چې باید سړی خوشحاله سي. نو که ته خوابد ایسې نو بیا ژوند د دنیا نه تیریږي. د کورنۍ نه هم الحمدلله خوشحاله یم، ځکه چې د موږ کورنۍ ټوله هغه مجموعي ورونه مې یا واړه ماشومان یا ټول کور ټول الحمدلله علما دي او ښه فکر والا خلک دي، د کتاب خلک دي، هر وخت د علم خلک دي. نو د غینم خوشاله یم، د ځانم خوشاله یم، او د کورنۍنم خوشاله یم الحمدلله. الله دې خوشاله را جناب حماسي صاحب محترم. په خلکو باندې ډېر ګران یې حماسي صاحب، خو د دې علت راته ووایه چې خلک دې په ځان ګران کړي، ځکه په خلکو ګران شوی که ته په خلکو څنګه ګران شوی، دغه چې هیوادوال هم پوه شي. نو اصل کې داسې ده، موږ تاسې په پښتو کې یوه مشهوره ده، وایي د چا نظر به درباندې لګېدلی وي، نظر دې وجه. نو دا خبر اصل کې علمی خبره ده. عبدالوهاب شعراني رحمه الله یو عالم تیر سوی ده په مصر کې، نو هغه یو کتاب جوړ کړی انوار القدسیه، هغې کې یو عنوان کړي. یو لوی عالم دنیا کې تیر سوی، یوسف العجمي،
ډیر داسې رسیدلی سړی و، نو بیا د عنوان داسې کیښودلی چې کله کله باید سړی د استاز یا د لوی عالم د نظر لاندې وي، دا نفس د هغه نظر لاندې د هغه صحبت او ملګرتیا کې سړی ته ډیر کمالات حاصله کیږي. بیا لیکلي یو ورځ یوسف عجب، خو دا حالت هر وخت نه وي، بالکل د استاز کې هم دا حالت هر وخت نه وي، کله کله دا حالت راځي. نو بیا یوسف عجمی رحمه الله یو ورځ باندې راووت چې یو سپی ولیده، دا نظر یې داسې لرې لرې وکتل چې کوم شاګرد مې که راته ښکاره سي نو د دې ما نظر به په هغه ولګېږي، خو هغه نه سو په سپي نظر ولګ، چې دا سپی له دې جنه لاړو بس دا ټول سپي پرې راټول شول. دا سپی داسې یو سپی وګرځېده چې د ټولو سپیانو مشر وګرځېد، بیخي داسې یو حالت سو چې خلک پې باندې تقریبا داسې ګمراه شول، خلکو به نظر کول دغه سپیانو ته، یعنی په زرګونو سپیان شول نظر یې پرې لګېدلې. نو بیا یوسف عجمی په دې ډېر خوابدی سو، څو وخت چې تیر سو سپي ته ویلې د عربي کې اخسه موږ ورته وایي کوچې سه یا وی سړی، سپی لاړه وتښتېد. نو بیا دوی په دې باندې بحث کوي چې د استاذانو یا د کمال د خلکو په سترګو کې کله کله داسې تاثیرات وي چې په یو چا یې نظر ولګېږي الله پاک، نو کېدی سي داسې یو چا نظر لګېدلی. خو زه فکر کوم چې دا به د والد رحمه الله وي، ځکه د موږ والد صاحب هم لوی عالم و او د ما سره خپله ډېره جوړه م وله، الحمدلله اوس خو وفات، الله دې رحم وکړي د ټولو چا چې والدان وفات. نو کېدی سي دغه یې ډېر علت وي، دا یو علمي بحث هم ده. بالکل جناب حماسي صاحب، دا ملګرو کې د مکتب د دورې په ملګرو کې، هم صنفیانو کې، د پوهنتون د مدرسې په دوره کې ځینې ملګري کې فکر دي ټوکیانه وي کنه ټوکې کوي، اتا په ملګرو کې داسې کوم ټوکي سوګو چې کله داسې ټوکې کولې او تاسو ورته خندلي؟ نو داسې خو ډېر وي، خو دما خپله دا عادت ده چې یو خو دغه تقریبا چې دما ټول عمر کې د څلور میاشتې چې فتحه راغلې، دغه دما اولنی وار ده چې زه لږ کتاب نه لرې پاتې سوی یم، لږ مجلس کړی. زه اکثره وخت ډېر مجلس نه کوم، صرف څه وخت میلمانه راغلي وي، دما ټول داسې کتابونه مې کتلي دي چې هلته ډېر نادر نادر خلک راته راغلي وي، ورته خندلي مې وي. نو که د کتاب په اړه پوښتنه رانه وکړي چې ورته خندلي دي، داسې مې ورته خندلي دي کتابونو کې، ځکه کتابخانه مې وسیع کتابخانه ده. او ملګرو کې هم داسې کله کله وي، ځکه ژوند د دنیا ژوند ډېر ده، خو خامخا راځي یو سړی خاندي، یو سړی وخاندي. نو که د کتاب یوه به درته نادره ووایم، په زبیر ابن بکار په نامه ډېر پخوانه دي، موږ په اسلامي علماو کې یو عالم تیر سوی ده، المزاح الفکاه والمزاح په نامه یو کتاب جوړ. نو هغه په دې باندې جوړ ده چې کله کله انسان د تفریحي کارونه وکړي، دا هم په اسلام کې ممنوع نه دي، خو نه چې ټول عمر، یعنی کله کله چې د نو بیا په دې کتاب باندې د رسول صلی الله علیه وسلم نه د صحابو نه ډېرې نادر راوړي. بیا په صحابو کې داسې یو څوک چې کله کله بې صحابه خوشحالول، نعیمان په نامه یو صحابي تیر سوی، د رسول صلی الله علیه وسلم صحابي و او په هغه ایمان راوړی. نو بیا یوه نادره چې کله کله سړی خندوي، دی و سویبت ابن حرمله، و دا دواړه صحابه، دا دواړه د بدر صحابه ول، بدرین صحابه ول، په بدر کې شرکت کړی و. او ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې د اسلام اولنی خلیفه و، دوی درې واړه یو وخت چیرې لاړل بازار ته تجارت په نیت باندې، دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوندی و. نو دوی بازار کې یوه کوټه ونیوله چې یو ورځ به یوه اشپزي کوله، یو ورځ بل، یو ورځ په دې ورځ باندې د سویبت ابن حرمله رضی الله عنه د اشپزي نمبر ده. نو نعیمان وږی و، ده ورته ویلې چې ماته ډوډۍ راواچوه، زه به ډوډۍ وخورم. هغه ورته ویلې چې ابوبکر صدیق صاحب نه ده راغلی، چې هغه نه یې راغلی نه یې درکوم. نو ده ورته ویلې راکوې که دې کار وکړم، وی نه یې درکوم. دای باندې بازار ته وته، ورته ویلې چې دلته یو غلام ده ما سره، هغه وخت کې د غلامانو بازارونه ډېر ګرم ول، وی ما سره یو غلام ده، او که ای خلی څوک راغلی ول غلام پسې ګرځېدل، نو زه یې در باندې خرڅوم. هغوی ورته ویلې کم کم صفات لري، خو ټول صفات ورته ویلې. اخر کې ورته ویلې یو صفات لري، نور باید جوړه سوله چې په لس وخانو باندې بیدار کړم. یو هغه پاتې سو، یو عادت یې ده چې هغه چې کله بیا یې، نو دی وایي چې زه نظم او زه غلام نه یم، په اصل کې زه د رسول صلی الله علیه وسلم صحابي یم، او دا مې د تره زوی داسې تاسو سره چل کوي، دا یوه خبره به نه منه یا. نو که داسې نه وي چې بیا په ما باندې راپورته کوي او ماته مشکل بیا جوړ کوي، هغه ورته بس وام اخیست. هغه چې راغلل کوټې ته، وایي دغه کوټه کې درته راوزه، وایي ولې دروزمه، وایي ته غلام یې موږ اخیستی، زه غلام نه یم، خو بس پټګۍ په غاړه کې ور واچوله، داسې بازار کې را کش کوده.
نو اخوان ابو بکر صدیق سیب چیرته وتلی وغراغه غخ ورته ویل چې دا چیرې بیا وي دا خو غلام د منګه خيسته غلام نه د رسول الله سلام صحابي ده بیا چې دوی دا سفر ډیر ته خلاص ک رسول صلی الله علیه وسلم تبارک لدی درې واړو رسول صلی الله علیه وسلم ته خبره وکړه دا قصه نو رسول الله سلام سره صحابه نه اصل لغم وخندل نو دا غسی دی مون په کتابونو کې د سکل کله ډیر او دا ډیر ښه کتاب هم دم پم د غاړه باندې د صحابه او د رسول الله سلام نو دغه سمو کله کله ځان سره ډیر خندلی سلام علیکم وعلیکم السلام ګل ستړی مشي دا د برپیس د زیرې مې در باندې وکې مې مسال قربان دا سم ماسک دی ته چولې والا کده دې چې دا خو سوې بل ماډل کورنا راغلی د شه دغه زد خدا ورته د ماسک ته چولې دغه ته کېده ما مې سمو ګل امن سلام علیکم آلته مې مو ګورا شیخ صاحب راغلی د موږ سره خبرونه کې شیخ صاحب په لاس ور کوم ولی ما چې کړی شیخ صاحب دا د دې ته خو یو څه نسيات وکړه د شه صاحب خبرې خودونه ماشاءالله تاثیر نه کوي دا اوس زه تا کړم مو کې نه دي دا ولایتونو د خلګي د سرواړ ول راواړ د ماغونه چې سرګډ وړب هلته د فیسبوک یو شی مې به ویل کله ولاد یا ماسي صاحب یو څه لیکل دي ګرځې به پیچکاری کړ د فیسبوک د لای بالکل نو تابم نن پیچکاری کوي زه خو شامو ګل ګرځم نو کنجوس بخیل دي دا یو په کټه د زکام ګولې لري سار وختیا واور کې ناس بدن ریږدي هم څه کې ساده شریل لوي زه غواړم چې ځان زکام کم معمول وي یو په کټ زکام ګولې لرم چې دروخ را څخه تیرې نيسي هغه خورم کستانې ځان زکام وي نو ما سې سب ته وایم چې دا یخ سره زور واهل شې او که یا ځان ساته برفي دې په چا واړه ولا ولا پر دواړو واوشتل دا چې ګورم په ما بینس کې پراته ګورم کابل کې خوای وای کا قربت وګړه پربا خدای دې خدای دې از قربا دې چې ملمه راځي هغه څه چې غوښه اول هغه ملمه د خوش شي چې معلوم کړي ملمه چې خوري بس هغه غوته کاش ورکې هغه ول خلاص شامو ګله یو شه دا ګوره ها ته دې چوکې تکینه اما سي سوي کابل دې به زوري وي به واوري دې نه بالکل خیر سر دا ډېر خلک خوشاله دي ور باندې واقعت هم سي سب دا څه کې چابل او شامو ډاکټر ته تلای دا ډاکټر ته ویل چې کوشش وکا او مې دې مې دغه فعالیت کم کړی غوښتل ته کوشش وکا نرم او سپک خوراک واچ مې د فعالیت شروع کی بیا چې ډاکټر دې نه پوښتنه کوي چې مې د څنګه اوس خد او سپک خوراک مو چی شي خوري اوس او اوس مې کاغذونه ته لاسه چولې بیا مې کاغذونه خوړل غواړم نو د دې حساب د چې دا واوره به ان شاء الله تعالی کسی خو به کو خو د حماسي صاحب نه یو څه پوښتنه زلرم شام وګله حماسي صاحب محترم یو پوښتنه دا ده چې دغه مخ کې دی ویل د ټوکی دا پښتنه وکم شامو کنه زبه نظر ته در کوم یو نظریه را پیاس ودا یخ پوهان وای اوس پارشي کې پوهان پیدا شي بالکل پوهان یخ پوهان وای دلته مالک کلی و خلک چې بیکار دي په دا اوس موږ څنګه ډیر خلک بیکار دي وو ته ډیر شر نظر وکړي دي ول دا واور دي راځم کې پټ دي کې دوی به کې دي خې په نامه خرڅي دا هم خدای سره دا فرینو اما چې سه محترم ا هر انسان اتمن مینا کوي کنه څوک د وطن سره مینا لري څوک د مور او پلار سره مینا لري څوک د دوستانو ملګرو سره تا هم کله مینا کړی دا تاسو په نظر مینا څنګه شه مینا خو یو لوی باب ده واقع او مینا مرتبه لري نو بعضی مینا داسې وي چې دغه په اصل باندې سړی بحث وکړي نن چې مینا یادېږي اکثره نو خلک ته چې وای چې مینا څنګه د دې فکر کوي چې دیو الک له یو پردی جلې سره مینا یا یو الک سره مینا سړی په یو عاقل انسان یو پوه انسان چې په دې فکر وکي چې د مینې را پیدا کېدل د څه شي نه کیږي نو زه ډیر معافي غواړم چې کتاب پښتنه کړي علمی پښتنه د کاوریدون کې د ما د خبره اوري نو الله دې وکړي چې داسې بیا د فکر راتونه کې نو زم کوشش کوم چې ان شاء الله داسې په ادبی الفاظ وي وایم د انسان مینا د څه شي نه مینې فرق لري خو دغه مینا دا اصل کې د څه شي نه پیدا کیږي نو دا متأهلینو ته معلومات کیږي هغه څوک چې ودونه لري کله چې سفر ته لاړ شي څومره مینې وي او بیا د ویش په نورو ستدا مینا هغه حالت باندې نه پاتې کیږي دا هر عاقل انسان په دې پویږي فیلسوفان په دې باندې یو لوی بحث کوي چې مینا د څه شي نه جوړیږي د مینې اصل څه شي ده دغه مینه د خصوصي مینه درته خیم کنه مینه خپل منس کې ډیر انواع لري مون په اسلامي کتابونو کې بلکې په خاني فلسفه کې
ما مخکې بیا هم درته ویلي، زه خپله کتابخانه کې د مینې په اړه ډېر کتابونه لرم. امام غزالي رحمه الله لوی صوفي تیر سوی، د محبت په اړه یو ځان ته مستقل عنوان کړي. که تاسې ما سره دا برنامه دومره اوږده کوي د ننم چې تنا په مینه باندې بحث وکړم، هم دومره نادرې به درته ووایم چې دغه مینه چې دا خاصه مینه ده، د دې انبعاس اصل کې له څه شي نه پیدا کېږي. نور تصریح کوم نه، چې یو سړی مسافري واده یې کړی، له کور ته راسي، یوې شپې نه بعد هغسې مینه نه وي. دا خبره نو خو دې نه معلومه شوله چې دا مینې اصل د څه شي نه ده. بالکل واقعت نو جناب حماسي صاحب، کار نه ده چې دغسې مینه د کور کې که اوسي، مشکله نه ده، خپل اهل سره هغه چې ورته روان وي دغسې ده. تا د وقفه واخله بیا ماته شامو ګله یو وخت وقفه تا ویلې وقفه واخله وقفه. هېوادوالو، ډېر خوږ انسان راسره خپرونه کې ده، لنډه وړه کوي غوندې د مخلوقات شي خپرونې سره، او ښایسته مجلس به راسره نور هم کوي. بیا هم ښه راغلاسې وادوالو خپرونه. خفه نه شئ، یو ډېر خوږ انسان شیخ صاحب حماسي موږ سره خپرونه کې میلمه ده، پاتې شئ. جناب حماسي صاحب محترم، مخکې سوال چې تا وکړې ما ته هم ځینې شیان په یاد د مینې په باره کې چې هو دا ګډې وډې مینې په باره کې نه، یو مثال شیری بیا د خېټې سره مینه لري. بلکل دا مثال دا مینه موږ بلای بل بیا خلک و حماسي صاحب پخوا به دې اورېدل چې ول زه د وطن سره ډېره مینه لرم. نه بیا اندازې ډېره مینه د دې خلکو سره یې لرم، د دې درختو سره یې لرم، د دې خاورې سره یې لرم، چې دا ترپ سو د دنیا بل سر ته ځانونه ورسول. نو داسې بې مینه شل چا دا مینه دغه سوله پر دا ځای خلاصه سي یو دم کاو که یا کمه سي، دا څنګه حساب دی حماسي صاحب؟ اصل کې مینه وایو، مینه خو نه کمېږي. ما مخکې درته ویلي یو لوی باب ده، هغه دروغجنې مینې ولي. اصل کې په حقیقت کې مینه نه تنها د انسانانو په مابین کې، مینه د حیواناتو په مابین کې. علامه ابن جوزي او عالم په بغداد کې تیر سوی، تقریبا ډیر مخکینی تیر سوی، دغه یو کتاب جوړ کړی ذم الهوا. هلته لیک یو عنوان یې کېښودلی چې مینه د نباتاتو په مابین کې هم شته، چې په دې سړی بحث وکړي. بی یوه نادره لیکلې ده، وایي یو وخت کې د خرما او باغ و، چونکې هغه عربي مملکتونو کې د خرما او باغ و، یوه د خرما ونه وه چې ورځ تر بلې وچېدله، وړکۍ کېدله، د خرما وې چې کولې وړې وړې به وې، نسبت مخکې به غټې وې. نو بیا یو سپین ګیری ماهر ورته راوسته چې دا ولې، هغه یې څه ورته ویلي، وایي دا مینه ده، وایي په چا باندې مینه ده، وایي په هغه باندې، په هغه باندې وي. نو څنګه وکړو چې د دوی په مابین کې دا بېرته خپل حالت ته راسي؟ وي دا وصال غواړي، مینه وصال غواړي. که نه بالکل، که یو سړی د کونړ د سیند سره مینه وي، نو هغه د اروپا او د غرب دلته نه راغږېږي، دلته راسي. باید ځکه د مینې تقاضا وصال ده، مینه وصال غواړي، یو ځای کېدل. علامه د مونږ یو بل حنفي عالم تیر سوی، علامه ابن العابدین الشامي، یو جي کې لیکي، وایي نفسې مینه طبعا د حیواناتو منځ کې نشته. دی وایي یو ورځ یو میدان ته به خلک را جمع کېدل، یو ډېر ښه صورت والا یو څوک و، اوښ به راغی، هره ورځ به یې داسې کتل چې هغه ښه صورت والا به یې پکې پیدا کړي، بیا به راغی د هغه په مخ باندې به یې دا سر کې وصال غواړي. دغه مینې دروغجنې مینې دي. بیا دغه عالم ده ته وویلې، دا سپین ګیري وایي ورته ویلي چې دا کارپو چې یا داسې وکړه چې دی چې په چا مین ده، له هغه نه یو ټوټه را وښکوه دې کې کېده، یا یو تار را واخله، دوی دواړه سره وسله سره وی تړه، په دغه وصال باندې هغه راځي. نو هغه وینې مینې دروغجنې مینې ولې، ځکه مینه لویه چې سړی په مینه فلسفي بحث کوي، د مینې تقاضا وصال ده، باید وصل شي. نو دوی له وطن نه تېښته، دا هسې دروغجنې. جناب حماسي صاحب، یو ملګري ویلې پوهشي، وایي کوشش وکړي چې باید جنګ ونه کړو، مینه وکړو، او که بیا غواړي چې دواړه وکړو، بیا وایي باید واده وکړو. نو خبره دا ده شامو ګله، دا د مینې دوی دروغجنې مینې. جناب حماسي صاحب، یو هلک یو جلۍ ته زنګ وهه چې ماو تا هغه مینه سر ته نه رسېږي، او ما سره کورنۍ کې پلار مې ویلې چې زه تا ته په خپل کورنۍ کې واده کوم. نو ماو تا تر همدومره پورې ول هغه کوم عکسونه چې ما در سره دي، هغه عکسونه مې مهرباني وکړه راولېږه. جلۍ ورته ویلي وبخه، ما ته ونه پېژنې ته څوک یې؟ هغه ویل زه هغه عکسونه مې چې در کړي وو، که نه ولا ما سره عکسونه ډېرې تراش وګورته. نو خبره دا ده، دروغزنې مینې، دروغزنې مینې. جناب حماسي صاحب، ځینې ملګري دي وایي چې جناب حماسي صاحب د خوبونو تعبیر کوي، او ډېر تکړه ده. نن شپه مې خوب لیدلی چې ما دوی واده څه وایي، دوی کې به څه تعبیر شي، ان شاء الله خوږه مګه به پکې پیدا شي. د خوبونو تعبیر چې ده، دا الهامي ده. دا داسې نه ده چې یو کتاب دی وي او دغه کتاب مطابق، حتی علما د تعبیر علما وایي، چونکې دا مې یو فلسفي بحث ده. بیا
دی وایي چې دا تعبیر لکه مثلا اوبه په خوب کې یا شودی په خوب کې د علم معنا لري، خو دا په هر وخت کې نه، موسمونو کې فرق کوي. په یو موسم کې شودی د علم په معنا دی، بلکې هلته نه دی، په بل موسم کې، هر موسم کې بیلابیل معنا لري. چې دا مونږ په فلسفي لحاظ باندې دې ته عالم د مثال وایو، یو ډېر اوږد فلسفي او ډېر عمیق بحث ته او ډېر خوندور بحث ته. نو نه تنها تاسې نه، د تلویزیونونه چې کابل کې دي الحمدلله د ټولو نه مو غوښتنه ده د هېواد علمي پرمختګونو کې مونږ ښه کار وشي. علما مو آینده کې دې لپاره راغوښتلي چې یو موضوع وي، مثلا لکه مخکې مو محبت ویلې، مثلا دا بله د خوبونو د تعبیر موضوع داسې. نو دا یو الهامي بحث ده. بیا دا په جغرافي موقعینو کې هم فرق کوي. هغه څوک چې خط استوا ته نږدې وي هلته یوه معنا لري، څوک چې خط استوا نه لري وي قطبینو ته نږدې وي بله معنا لري، بیا د قطبینو د خط استوا منځ کې وي بله معنا لري. دا هر یو ځان ته، نو فکر کوم الله به کومه خوشحالي درته راولي، خو د دې تمه مه کوه چې دې واده کوم. اما عزیز هم خوشحالی کرده بیا غم راوال سکره کنه، خوشحالی براسی خود دیدونه مواده خصایی ده معنای ندن دقیقی غم ده کنه. منگ چه گوره زن کل آمده که گوره سمره غد کنه آقا ده بس اما عزیز هم منگ زرده غم یا شو خوی بینین چه ده واده مراسم سر جوری ده تا چه تا لغه تک چولار دل منزه وقتی سار شاه ما بلا روز کسا که اولا وی خوب میلی دله او چه واده میکرده بیا می سهر وی چه تا چه کین از میرمنی تا کسا وگره چه والا میرمنش بیمی خوب که بل واده کرده فایسی پا خدا ایده سی خوش آلایم ویلی چی نه پاس نو چه پاسی که بیر تدرال شبی دست ویمال ولی ورد تلاک ورکا نو واقع چه ایسو نگواری کنه دا خصوصا میرمن شاما گولا جناب حماسی سیب مو خا دا حماسی سیب نیز دینه دا غدا ولی دا واقع چه دیر خوگ انسان دا او همیشه ملگرم صفت کرده خوار انسان دا تونه لری وی حماسی سیب یا بلا دتم لری کلا چه وی ملما لارشی دروازه اوٹا کئی بیا یا را را یا سوگ باشی جورده حماسی سیب دا دو روزگی که چنست دا پا سپر تله ولی ملمانو سر دا جوڑه نده که دا وڑو پا خاطر چه وڑو قیمت شوی نو یار زه خو فکر کوم چې ملګری را سره دی په کابل کې الحمدلله چې زه څومره میلمانه لرم د چا به نه وي د علماو په منځ بالکل خو یوه خبر ده ما مخکې هم درته ویلي زه د کتاب سره مینه لرم او ډېره وسیع کتابخانه لرم نو چې زار وخت میلمنو سره کینم بیا خو د ما ښه ملګری کتاب ده بلکې دا غټه خبره ده زه اوس دا بېګا شپه زه چیرې میلمه مو تبه مې وه یعنې ښه سخته تبه مې وه دوام خو بیا هم چې زه ویده کېدلم تر څو ویده نه شوم چې زه یوری کتاب ونه ګورم دا دما عادت ده نو زه که داسې بي چې اوس دغه الحمدلله چې دا فتحه راغله د ټول افغانستان نه دما محبین راځي ما سره ملاقات کول غواړي نو ځکه هر یو ته وایم چې راځه نو خو ما خو له کاره باسي میلمه خو باید عزت وسي احترام وسي امام ذهبي رحمه الله یو عالم تیر سوی په سیر علام النبلا کې لیکي وایي یعنی د کتاب سره مینه دی وی په ټولو کې ما باندې په ژوند کې چې ډېره بدره باندې لګیږي هغه دا شی و چې راته وبي ویلي ما به مطالعه کوله چې ډوډۍ تیاره ده دا ډوډۍ تیاره ده په ما بده لګېدله یعنی دا بره باندې بوج و نو بیا چې میلمه راسي درته دوه درې ساعته در سره ناست وي بیا دغه د ژمي لنډې ورځې شپې دي شپې لنډې هغه وي او نشي کېدلی ډېر سړی قربان جناب حماسی صاحب تخپل هم یو استاد خو استاد ادمن مدرسه کې درس ورکړې شاګردانو ته اوس جناب حماسی صاحب ځنې استادان مونږ لیدلې دي د درس ورکولو په وخت کې چوکې لاس کې خوځي یا لرګې د شاګردانو ته آیا ستا په نظر دا دي شاګردانو په ذهن او په دی روحي خطا چې لري که خراب یعنی دوی به درس یاد کې ولې چې چوکر سوګو ګوري ډاری کنه بیا موایم اصل کې دا د مونږ په کتابونو کې د شرع له لحاظه دوه بحث باندې بحث کوي یو د تأدیب دی پاره وهل دي یو په تعلیم باندې وهل دي د تأدیب دی پاره وهل د ماشومانو چې ادب ورکي هغه جایز دی خپل حد لري اما په تعلیم باندې چې په چا باندې یو شی زده کوي وهي دغه په شرع کې جواز نه لري علی قاری رحمه الله یو لوی عالم تر سوی د موږ د هرات ته بیا په مکه مکرمه کې وفات سوی یو غټ کتاب یې جوړ کړی هلته دا خبر یو حدیث نه استدلال کوي پاتې سوله دا چې د ماشومانو وهل په څنګه دي په درس باندې وهل څنګه دي یا په ادب باندې وهل څنګه دي اصل کې په تعلیم باندې وهلو دپاره علامه ابن خلدون کې دې ستاسو نوم اورېدلی وي لوی فیلسوف تیر سوی ده یو کتاب یې جوړ کړی تاریخ د ابن خلدون په دې باندې مقدمه کړې ده مقدمه یې ډېره علمي مقدمه ده دی په دې کتاب کې لیکي چې د ماشومانو وهل څنګه دي په وړکیتوب کې په علم باندې نو دی د دې مخالف ته یو ډېر ښه فلسفي بحث وایي وی ولې ګوره انسان داسې ده لکه ماشوم
لکه زانه غوندی زانه ک ترڅو چې خا نرمم زکه کې کېګدی بیا خرشین کېګی بیا دا ونه چې تر جوړوي ډیره د سپ نرمخت باندې به کمال ترسوي بالکل نو کته اول د دې سره خشن او تیز چلن وکي نو هغه چندان واده نه کوي لکه غزانه چې تشدد سره کوي تا ځنه کې خودلی چې لګراشین سپ خا پیور کېګدی نو غو ویرته دا علم ابن خلدون یو ډیر ښه فلسفي خبره کوي په دې مقدمه د تاریخ ابن خلدون وي د ماشومان وهل په سبق باندې زکه صحیح نه دی چې ته اوس مثلا زه یو معلم یم ته ما ته خپل بچی راولېږې نو چې زه یې دلته ووهم نو دی سبا نه راځي بالکل ذهن کې چې د شپې ویده کېږي ځان دروغ جوړوي چې زه څنګه سبا استاد ته دروغ وایم پلار ته دروغ وایم استاد ته دروغ وایم چې زه ولې نه وم راغلی یو دروغ ورته جوړ کړم بالکل او دی خو له کوره راوتلی بل چېرته تللی بیرته چې مازدیګر یا غرمه چې بیرته کور ته ځي پلار ته مې دروغ وایي نو ګوره ماشوم دلته په دغه فکر باندې وروزل سو چې د وړکیتوب نه دی یو لوی فکر چې زه دروغ وایم بالکل دا دروغ نو دی د دروغو یوه خزانه جوړه شي کله چې انسان په دروغ عادت شي هغه په ټولو عمرو کې خاین واقع کیږي نو دا یو لوی تاوان د دوی لپاره دا علمي خبر د ابن خلدون ما ته ډیر خوند راکوي صدیق حسن خان قلنوجي البخاري الدهلوي یو بل عالم تر سوی ابجد العلوم هغه کتاب کې بیا دا نقل کړي زه اکثره شاګردانو ته خپل همدا خبر کوم دا ښه خبر ده باید ونه وهل سي ځکه هغه هڅول کیږي دروغ ته دا غټه اما که د تعدیب لپاره کله کله وي داسې یو ډار هغه خخ نه هم چې قربان شم زه همې شامو ته چواله کته ټول عمر دروغ خیر اختیا کلوې دا و چې دروغ مخلاصي بیا اختیا وې ای واد والو ډیر خوګ انسان را سره خبرونه کده خلند وړه کوي غند ظلم نه کیږي چې لا شو خو یو د مخلو پات شي د خبرونه سره ای واد والو بیا هم خراغ لاس ډیر خوندور او ډیر بایزت انسان سره خبرونه کې میلمه دا واقع چې مجلس دومره خوږ ده کشپه ور سره یو سره باسو کې کینی نو خوان کې شامو ګل خدای خدای ژوندې لره خدای شری لره جان بیر ته بخیمان ماسی صاحب څخه بل پښتنه موکه چی شي په داسې مې کې بل مجلس ډیر خوان کې چې نه په کور کې څوک انا و نه کول لري بیا داسې غټه سندلې اچولې او انو نیکه چې د چای شو کې انا بیا د کیسو شو کې مسیان پر اټول نه پدې کې پداناو نیکی کې یو بیا ډېر خوش کی او ان کې چای چا پکې وباس اخښنه را چا پک پسندلې چې کې ویډه ویډه وی دا کور مجلس پر ګرمه بالکل اما څه صاحب ته چې پدای شي مې کې سندلیانو کې کښنه سلې او سکور کې مور انا داسې خوش څوک لري نیک ډېر خوش کی انا ډېر خوش کده څوک لري او کده خپل ډېر خوش کی بل هم چې بدر ته وینو دا سندلې مجلس ما ته ډېر خوند زه خپل مشریم ځکه والده مو نشته د وفات خدای دې وبخي او والد رحم الله مو وفات خدای دې او انا مو ژوندې ډیر عابده خزه ده خو هغه ډیر نرمه ده بالکل تر اوسه خو ماته غوسه نه ده کړې دا ګوره شو جناب حماسي صاحب کوم خسرګنۍ در باندې ګرانه ده ولې نه کدو یم دا تاسو چا ویل چې زو دوه ورنه لرم یاران دي ګور پیدا کیږي په من زه دویم واده نه لرم ما یو واده د دوه واده زنه لرم دا سي چا درته ویلي دا ګور په جنگجال اړیا ما سي صدا هم ډیر دغه دی دا وازی خبره جر زی وی وبلی خواته ګور شامو ګل خبره ده کنه د سي صاحب د حماسي سي دغه ته تاکتیکی په شاته کوکه ودی نه دا دا رښتیا ده و نه زه دویم واده نه لرم دا رښتیا ده یو حقیقت ته بل د سې دا چې یو شی شرعاً روان وي او غنی وي نو غو کې سړی ولی اما دغه چې زه دویم واده ولرم دا صحیح نه ده نو که دویم واده دې له خیره کوم او شامو بدمن دعوته واده ته وګره بیا خو نه بیا کوم راو واړم ای مونږ یو ملګری او وختنم ته نو کړ چې دویم واده کې هغه نه کیږي چې دغه خبره او دغه جواب درته دی یو دم نه پاس درکم ما زه سید دمه مواغه سخبارونه نه بیرته مې کورته ما دمه کې زنګ و کورته الو اخبارونه لایف ولا ولا ول برقونه شته که نشته ول نه نشته بیرته خبرونه تر اوګر دی نه تصمیم نه ولا خو ادم نه ده دا خو زور غړی شمه زور غړی د من عمرې ته تللی ولو بیا التی ملګری ویلې چې زه دویم واده کو بیا ایو ملګری التی سعودي کې پاتې کېده د ایو ملګری بیرته دلته راغی او ما ته ویلې وای ټلیفون می ورته کوي زه خو یې پویدلم چې د کورنر ولنډاریږي وې د شپې لاس بجې ولې د ته می زنګ و چې زنګ می ورته
وی ما ورته لږ سیب خیب خیری غم درته پیدا کړی د دویم خزه واده څنګه د کوي کنه نو زه خو پوی سم ویل چې نه هغه موټر می خوښ نسو دویم موټر ته می ضرورت نسته ما ورته لږ زه واده درته خیم خبره مې بدله وای دا غږ نه راځي د سیمان کې یو ټوچ د ورځ سره ته وخه جمع आवाज مې نه درځي حماسي سه محترم درنده اوسې خوشاله رام اوسې جناب حماسي سه محترم دغه داریا چې دغه دوزی د پوستکی نه جوړیږي او ډول هم د دوزی د پوستکی نه جوړیږي خو بیا په عربي ملکونو کې دغه داریا وهل کیږي خو په افغانستان کې بیا ډول وهل بند ده په اسلام کې هر هغه شی چې سړی نڅوي سړی کې تار براولي بالکل نو هغه په اسلام کې ممنوع ده استثناءات شته اوس کله کله یو سړی ناستې میز باندې دا ګوتې داسې منظمې وهي داسې یو حرکت ترې راپیدا کیږي چې هغه سړی نڅولو برابروي دا په اسلام کې ممنوع ده حتی علامه ابن الحجر هیتمی رحمه الله یو کتاب جوړ کړی کفر رعاع هغه کې وایي ضرب الاقلام على الصيني اوس خو بوشکه ده بعضې کله کله دا بعضې خلک بوشکه وهي یا تاب وهي ګړی وهي یا پخوا وخت کې به دا چینی کاسې وي دا به قلمونه به پیول دا به ټنګولې حتی ضرب الاقلام على الصيني دا ممنوع د اسلام کې به استثناءات شته اوس مثلا په واده کې دی راوهل چې شرنګانی نه وي ورسره علما یو قید بل مسرګ دي چې داسې شکل باندې ونه وهل چې سړی نڅولو ته هڅوي داسې ترتیب باندې داسې یو شی ده چې د درنګ یو بهر خم سړی خو اصل کې خو نه خو دا درنګ فرق لري ګوره تاسې ما مخکې درته ویلې موسیقي یو لوی علم ده بالکل یعنی په دې باندې مونږ بحث کوو خو دا موسیقي خپل منځ کې فرق لري دا موسیقي چې کله سړی په باندې خبرې لکه اوس غربي موسیقي ده یا غربیانو چې کوم موسیقي رواجوله په اسلامي نړۍ کې موسیقي دوه قسمه ولې دي مونږ پوخانه اسلامي علما ممکن بعض علما د موسیقي د جواز قائلین دي خو هغه موسیقي چې هغه سړی الله تبيایي د موسیقي دوه رقم ته غول کی کله کله د سی غول کیږي چې سړی د سړی شهوات را پاروي بالکل کله کله د سی موسیقي وی چې هغه د سړی شهوتونه مړ کوي سړی الله ته نږدې کوي وس یو لوی عالم تر سوی د فلسطین کې عبد الغنی ابن اسماعیل ابن عبد الغنی ابن اسماعیل النابلسي د یو کتاب په دې جوړ کړای دی چې د سی موسیقي غول چې الله ته سړی پینځ دی کوي جایز ده یو دای دا امام مسنوی ده چې دا مشهور امام مسنوی چې مشهور کتاب یې جوړ کړای دی او یو بل علامه ابن طولون الدمشقي الحنفي خدا مرجوح رائے دی صحیح رائے دارا یعنی اغه موسیقی چې شهوات را پاره وی اخو بل اتفاق حرام ده اغه موسیقی چې سړی الله ته ورنیز دی کوي دغه موسیقی څو علما یې جایز بلی اما جمهور علما او ما اتفق علی الجمهور دار چې دا اسلام کې حرام ده قران په آیتونه ستا حدیثونه په کله کله بعضی خلک وایي چې دا د روح غذا ده دا چې یو څوک د اسلام په جامعه کې ځوان کوي نه مناسب ورسره چې داسې خبر وکړي ځکه موږ مسلمانان یو بالکل موږ ته بدیل لارې ستنه په بدیلو لارو باندې باید موږ کار وکړو هغه غنا او هغه خوشاوازیګان چې موسیقي نه وسره غادي موږ واورو هغه باندې موږ بالکل وځه کومګه مسلمانان مثلا د سیبی د امارت اسلامي تر چتر لاندې د شل کاله مونږ خپل شاعران درلو د ډیر مشهور مشهور الحمدلله چې هغه د وطن هغه حماسي شعرونه ویلي چې مونږ جهاد ځوندای کړی ولکه مثلا فقیر محمد درویش صاحب چې د تیر جهاد صف سالارم د وسم ځوندای ده نو الله دې نورم ځوند ورکړي دا سي نور ډیر زیات نو خدام هغه دسته ده کنه نو مونږ وایو چې د مونږ په د خوشاوازي شیانو باندې د مونږ دغه افغانان یو ډیر غیرت مدر لو ډیر لوی امپراتوري مو ماتي کړی دي ډیر غیرتونه مو کړی دي به د مون د سه شیان واورو د سه غنا او आवाजونه واورو چې د مونږ حماسي او افغانیت سوندای لختیانه مینیم ممثل مو ګرځي شریر الله یو سوال ما یو خبر مې لګ لاند کوم چې دولم بعضی حالتونو کې لکه د مون کتابونو کې وای تبل المسحر په اسلامي ته سړی راځي دلته کډول وهل سي یا چې غزا ته زی علی قاری رحمه الله یو کتاب جوړ کړی دا وی چې کله چې جهاد ته زی کله ډول خود اعلان په خاطر جایز یم موږ تاسو کې دی پویا دوی کله به چې دا بیا له مخې غوچولې بیا بیا ته ډول او هغه شر غوندي نو هغه تیبل د اعلان په خاطر باندې دا یعنی په اسلام اوس وعلنو بالدف رسول صلی الله علیه وسلم وی تاسو اعلان وکي په دایره باندې چې نن په دې کور کې واده ده ګوره د اعلان په خاطر باندې نه دا د سړیونه چې ګورته دا نه دی په کې هغه دایره چې جایز هم د اعلان په خاطر هغه تبل المسحر
چې هغه پیشلمی کې ډول وهل دي هم د اعلان په خاطر د جهاد تم چیزی هم د اعلان په خاطر ده چې غزوات مجاهدین راجم سه یغه غکم اشر دی پارم د اعلان په خاطر ده هلته دینه څول دی پارم اما سی صاحب خدای چې دا دی راته ویلی والا کا واخو دی ورېدو د دې په مخه چټو خیمه کې دی ولي بیان یې والا کا چ نور شری لاله ماته زده اما سی صاحب خو سوال کوم پکښنی والی کما د دینی کتابونه ول چې خبرونه بلی خواته بلار نسی نور زبالمو په یاد لږ په یاد دی پاره کې یو زایدی د نبی علی اسلام چې د کعبه شریف سم مدینه منورې تر ازغه وخت سره تلت دا ماشمان یو تدرولې ورکم غزل دی ول تل البدر طلع البدر علينا من ثنيات الوداع هو نو دا غول پدری کی ول بیا نبی علی السلام څ نور تل پر سر لا سر تیر کی دا از موږ استاد هغه وخت کی ماشمان دی پار خو موږ وسم وای ماشمان دی پار حتی دا ما مخ کی ویل استثناءات ست دا بازی کنه مشک بل البته د مدینه منوره خلک خدان سی ول چې د اسلام لغه سره نو رسول الله السلام اول واره ته هجرت وکړه دلیل زکنه سی کیدلای چالت اسلام نو لا مدینه منوره ته لا اسلام صرف څو کسان مسلمانان ول ټول خلک نو مسلمانان سوي بل ما شومان وړو ما شومان دي پاره قربان شم جناب ما سي صاحب لنډ وړه کوي غونډه دمه د شام وګلا ابي تر اگردو پات شي د خبرونه سره هیوا دوالو بیا هم خراغ لاست او پاتشي خبرونه سره ول چې ډیر قدرمن انسان را سره خبرونه کې ملما جناب حماسي صاحب جناب حماسي صاحب محترم شری لالا ګور ته د اسوانونه دی بيخي زه د حماسي صاحب خنوري خبرې مغواړم دغه وطن کې د ډیر منوال دی ته انتظار یو دم د ډالر په پورتو کې ته کې دی خلګ و ګنګس و بیچارهګانی و روز و وړه به دوی درې زره تور سره بیا په کور کې هغه پر وړو مسره کوي دغه لګرانی نه قیامت کیږي شان به زغلول کوروته خلګ بخپل پرسر پورته کول کښته کول به اما چې سب دغه د شهرونو نظم او دسپلین دغه بي او د دې کنټرول لپاره څوک ډیر مسولیت لري خلک تجاران خپل دکانداران اصل کې دا سیدا مونږ افغانان کله بعض شیانو ته ډیر بهمت وسو بشک په جنگ کې مو ار وخت میدان ګټلای د ټولې دنیا ته معلومه ده الحمدلله ار وخت کې چې مونږ چې په بدر راغتلی هغه مو یو شای چې اوس مونږ په کار وکړو د انسان د لپاره لوړ همت مونږ نه چې نرخ کته لاړو مونږ نه چې قیمتونه کته لاړو دا د مونږ خپل د به همتۍ دی وجنه که مونږ همتونه لوړ که هر سړی د خپل مسولیت وبلی نو خپل حالت ته بلاړ سی د کوي وخت کې یو پاچا لور ولې یو فقیر سړی وغوښتل چې دا به زه وکم نو چې واره غي پاچا ورته ویل چې دا به سل دیناره راکوي نه سل جوهری به راکوي چې هر جوهره په زر لزر دینار باندې قیمت لري غورتلې دومره ډیر پیسې نو چیرته دي غورتلې دا په بحر ظلمات کې دي وای بحر ظلمات چیرته ده نو په سیروان سو وروي خو دلته چې لاړ چې دریاب ته ودرې دي تور بحیره چې وسورته وای دلته چې ورغای نو کاسه روان خسته لده سی وبې راچول راخسته یې خواته اچولې چې دا یو رزته سکم ود دینه بیا دا سل جوهری چې اره جوهره لزر دینار قیمت لري دا به بیا ز نو پاچا ته خبر سو چې دومره لوړ همت انسان چې د مالوري غختلې و د ته اراده کړی چې ټول بهر ظلمات او به وچ کې په یو کاسه باندې دومره لوړ همت سړی د کاسې ورولي گوي تراس لوري مور کړل هغه سل جوهري مور کړل خپل وزیر مقرر کړ نو مون باید کم همت ونه وسی ګدام وطن د چاته پریګدو چې قیمتي راسي چیرته ترين لاړ سو څوک به دا وطن په مخ باندې به مونږ چې د خپل همسایګانو ته وګورو الته اوس ایرانیان دي دا وطن چې دومره په مخ بوالي بل څوک تر راغلي ترکمنستان او تاجکستان خو بل څوک وای شیرخان ورو ورځ به تانه پښتنو کوم د شل کانه د امریکایانو تیر کړ بالکل هغه سرکونه د کابل جوړ دي نو اوس هغه ترتیب باندې اول خو بيخي جوړ نه لیکو سم کړت مال دي بیا په هغه ترتیب جوړ دي چ کوم یعنی پایتخت د خیر د یو کیلومتر دو کیلومتر خو باید دغه سرکونه د شي جوړوي چې د دنیا د پایتختونو د عاصمو سره برابر وي جوړ دي زبره دي مونږ ته نه جوړي او خدای کول می در کې شار بګړه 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 بچ شي چې خر وځ نو خو راځي همتونه لوړ کو عالم د جمعات امام ما بل ورځ یو چاته ویلې مې راځي مجلس کې علما یو نوې کمپاین وکړو د اسلام د دین د لحاظ علما وای وی کم جای چې یعنی حدیث نو ته استلال کوي فقها دا مسله ذکر کوي مثلا یو ونه ده الته ولاړه ده دا ونه وچیږي دغه ونه باندې د تا کور سره نږدې ده یا تا ته په لار کې ده یا تا په کور کې ده وچیږي ته وب نه ورکوي قادر می په دې باندې چې ته وب ورکې خو نه ورکوي کدا ونه وچه سولت ته په ګناه کې راغله
دا إضاعة المال دا علامة ابن الحجر هيتمي رحمه الله زواجر كي دا كبيرة گناه بللي دا نوچه دا من دا خبر علماؤنا شروكو معلمونونا دا پوهنتون استازانونا لويو كدرونونا مورو پلارنا كلكم راعين هار يوم مسؤولي بشك وطن بدسي وحالات من بوزن ترچو پوري بيورانو مخي خوكو من ويلي چه دلتا اشغالو دلتا كفر موجودو دلتا موطن خبلواك نو ايت عاقل انسان بايد دا فكر ونكي چه دلتا خبلواكي نوالا نواز چه دسي وحالات راغي مشكلات ورازي مشكلات بجوركو بلك. هر سرعي بخبل مسؤوليات وغني دا وطن بپا مخباني بوزو دا غطا خبلنا قحتي بم را کنترول کو علمي سطح بم الواركو داكتر سيبان و انجر سيبان بم اهل خلق وی خپل وغبان نورم داسې وطن به په مخ باندې بالکل جناب دینه سیرت کوي جناب هم عزیز محترم که فکر دی دا مشکلات دی وړکین شروع شي بیا ډیر غټ راشي کنه که فکر دی وخت دغه سر معلمانو به ویل چې استادانو ته معلمانو ته چې ماشومان ته وی چې لس لس روپۍ راوړي امتحان ته چې پرچی اخلو معلم به چراغ لکه لیو غند شاګرد ته ویل سبا شل شل روپۍ راوړي لږګون به دی معلم پکې وه ماشوم بچو کور ته راته مور ته به ویل چې والا موږ نه خو دیش دیش روپۍ غوښتي لږګون به پکې دی ماشوم وه بیا به مور انډیواله به د خاون وخت لګیا والا ماشومان نه خو 50-50 روپۍ غوښتي شلګون به کې ښځې وه نو د لسو نه به خبره شروع شوه 50 ته به راورسېده کنه دومره نه به دومره شوله زه دا وایم چې دا دومره د تیر صحیح راځئ دا دومره دومره کو دغه کیسې بیرته شام وګله څه چې تیر په تیر راځي چې خپل وطن خپله جوړ کړو جناب هم عزیز محترم د میاشتې د څو روپۍ مصرف ده ولې تنخوا مرخاق به هم چېلې او د کوم جینۍ کې ولې موږ هم ولا چې مخکې به خو د ماشین به ګر کوو ولا ګرم کوي مخکې خو استاز وم د مدرسې استاز وم مدرسه مو درس مو کو او دغه اوس یو څه وخت کېږي چې بیرته موږ له هجرت نه بیرته راغلي یو او نو دغه حالت کې دغه تجاران ملګري چې الحمدلله لکه غاجي سي چې بو سم سره راغلي مدا سي باز نور خلاص موږ ته مخو ده کنه دغه سي ملګري بس الله دې خبر سره وکي نور بیا خو بیرته درس ته مدرسه مو ده به شک او مغلطه ورونه مو یو استادان امامتونه بس دغه مو کار دغه ته خبر جناب احمد سي محترم وای کوم سړی به د میرمن عکس په جب کې ګرځاو بیا کوم ملګری لیدلې هغه ته لیدل چې دا میرمن دومره در باندې ګرانه ده هغه نه دا د ګرانه خبره نه ده وای نو چې ته جب کې ګرځي عکس وای کله چې را باندې سخت حالات راځي دا عکس وباس مرته ګورم کنه وایم زه چې خدای پاک دې سختۍ سره ما وخت تیر کړی دا سختی به خدای تیر کړي نو دا ژوند ده کنه راځي کله به ډېرې کله به لګي موږ تاسو به وسیله لګو لږ به چا خبر مقاومت کوو دې په خاطر تر څو ان شاء الله هر شی به خدای جوړ کړي وطن به خدای جوړ کړي خپل ولسونه به جوړ شي هر شی به جوړ شي شاه شاه مو ګل چې دی ویلې وای ما ته زه به ټوکه درته وکم بره ما ته مګو حماسي صاحب ته وکم یو شی ده زه به یو بریک اخلو لنډ وړکی غوندې دامه بیا به کیسې کوي هیوادوالو پات شي چې ډیر بختور انسان سره ملمه د خبرونه کی بیا هم خراغ لاسه وادوالو د خپن شي خبرونه د شامو ټوکا کوله خو د منګه دمه واسه شامو ګل وځ ټوکا وکا دا دغه در زیر زیر پر را پیاسونو د مخ کې مده د واوري زیر در باندې کوي بالکل و یو مستریونه بالا کور کې ورور یو دم زوی پیدا سیو ها وره زنګ ورواله د چلا لا لا زیر می در باندې ګل څه کیسه دا وای زیږي پیدا سی برای زیر میری جی پریرده لس پانا پا لس پر که جریت کان تر آوسته چی کار شروع کار شروع کی واقعا چی کار کول پا کار دی شامو گلا جناب هم آجی سم اخترم دی شامو گل توکی اوکرل ما تی توک پیار کرد وی که ملک مکتب نر راغه پلار تیل جی زوی سنگ شو امتحانو ندی وی دا سکه دادا چی دی ملک زوی ناکام سو والا چی وی لیوانه اغا پریده تو سنگ شوی وی دا سکه دادا ایمونگ هم سای ند داخیل آسه چی کور داغی زیم ناکام سو هغه ویل ته خو والا کوم سړی نه زویم ته څنګه شو یاره وای دا سکه دا په خدای ای تا د ماما شي کیږي ساز خپلوان چې دا او هغه د غیزم ناکام شو غل والا که زه تاسو ته کامیاب شي که ناکام دی ویل ته جی به خبر کې دادا ویل ولی ویل نو دومره خلک چې ناکام شو نو زه چې شي غزم ناکام شو کلا کوم مضمون کې پاتې شوی د درس ویلو د مکتب ویلو د پانتون ویلو یا د مدرسې ویلو کوم د سیم مضمون چې تاسو سختو نه نا الحمد لله داسې نه دي سوي چې ناکام سوی دیم خو دا الهي برخي وي بې شک دما بل رور دا ډیر ښه عالم ده نو زه غته کله اگر چې دما شاګر ده زه په یو علم کې چې د میراث علم ده مې سر نه په خلاصيږي امید ستړم نه ده پسې تیر کړی ناکام سوی هم نه يم پکې خو بس علامه امام سیوطي سیبوي چې ماته الله پاک په نه علمونو کې
د اجتهاد دعوه کوه کم پکې کوای سم. خو یو علم ده چې مسله یې وړه څوک رانه پوښتنه وکړي چې د حساب مسلې دي، ته به وایې چې یو غر دې راباندې کېښودو. داسې د الله پاک وزه یعنی چې استاذي مې نه دي ویلي، اوس کیمیا کې چې زه څومره مطالعه کوم استاذي مې نه دي ویلي، په فزیک کې، په بیالوژي کې، په موسیقي کې، په علم د زراعت کې بیخي ډېرې نادرې، یا مثلا د دې مځکې د رګونو په اړه باندې چې زه مطالعه کوم استاذي مې نه دي ویلي، کتابونه لرم نه هغه کېږم سره نه بندېږم، خو بس میراث مسلو کې بس الله همداسې فیصله ده چې څوک ما نه پوښتنه وکړي زه یې خپل هغه شاګرد ورور ته وایم، هغه الله په دې علم کې بیا ډېر زیات مهارت ورکړي. خو داسې پېښه نه ده سوي چې ناکام سوی. جناب ماسي صاحب، واقع چې موږ چې ولیدلې که څومره صفت وکړو، واقع چې ډېر خوږ انسان یې او د حساب سړی، خو ځینې ملګرو درنه لږه ګیله کړې ده، ویل حماسي صاحب چې دا همیش ملګرو ته مسکال ورکوي زنګ نه وهي، دا څه تاثیر ده چې یعنې کریډیټ نه مصرفوي که دا لکه شامو د تا فکر وی چې کله ټلیفون نه وای راوتلی والته به چې مسکال نه اغه وخت نه دیما مسکال عادت نه ده ګوره شامو دیما ټلیفون چې کوم هغه ټلیفون د چې یو خو په واتس اپ بيخي واتس اپ نمبر بيخي ټلیفون جګوم نه کوم بل دوه نمبر می چې دیغه د دوه درې جمعې هم د سی باندې لري پرون ورځ مې لک خلاص کړای دا مې عادت نه دی مسکال زده هغه مسیسا پوسید چې وار اوریدل د خلکو ټلیفونان په جیب کې چولې یخې کېږي غورته دوه نمبر نسی نیولای خوشاله اوسې جناب ماجسه محترم ډیره مننه چې راغلی موږ خبرونه د خیسته کړله او تل خوشاله راما د ژوند په هر میدان د شمله حس کوسه نو په پای کې که هر پیغام خپل هیوادوالو ته لري د خبرونې کمره ایتا په خدمت کې ده نو اخیرینی غوښتنه خو مې دا ده چې کوم هیوادوال چې له وطن نه تللی دي نو خیر ده، دا یې وطن ده، ضرور وطن ده، هر رقم خبرې دلته تیرې شوي نو که یې یوه څاپېړه چا وهلی یې یا یوه خوشکه خبر دنو خو په دې باندې ته له وطن نه مه وځه، خصوصا هغه خلک چې هغه کدرونه دي، علمي کدرونه دي، هغه باید وطن ته راسي، تجاران دي راسي دلته پنګواله وکي، او هر هغه څوک چې د هیواد خلک دي هر قسم باندې دلته د اسلام په چوکاټ کې دیننه یو خدمت کولی سي ودی کی بشک او را دي سي پردي وطن باندې هلته به تر څو پر یو پردي وطن کې وسیږي، دا مو وطن د باید دلته خدمت وکړو ټولو هیوادوالو نه. تاسو تلویزیون د لارې نه غوښتنه کوم چې راسي د تاسو تلویزیونونو یا د مطبوعاتو ملګري وي، یوه خبره بلم د تاسو د تلویزیونونو د مطبوعاتو ملګرو نه غوښتنه کوم چې د افغانستان په اړه باید نور منفي تبلیغات ونه سي. ګور موږ مسلمانان یو چې مسلمانان سلو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله فتح د مکې کې اعلان د عفو وک 2000 هغه کسان چې د مکې مشرکان ول چې غي کې خالد ابن الولید ابو سفیان هم ول چې د ټولو صحابه او د مرګ سببونه په احد کې دوی ګرځیدلی ول خو چې عفو ولا عفو ولا بشک موږ هم هغه مسلمانان یو دي، موږ امیر هم هغه مسلمان عفو عفو ده بشک کله شخصي او پیک خبرس په کابل کې شخصي خپل جنگ سوي کنه تاسو خبرو کې اوریدلې اته کسان که څومره ول ایم په طالبان ورواړه ول خپل کورنۍ د ماشومان دغه یو غوښتنه مې بلده چې تاسو دغه تلویزیونونه یا هغه مطبوعات چې افغانان یې افغانان سپورټ کوي د الله په خاطر دا یو کار وکړي چې دا وطن نور مورانه وي دا غټه راځي تاسو موږ سره په دې کې ملګری سي چې د ملت خلک کې او قوت او اتحاد او یو ځای کې ونیسي او نه چلري سي رانه قربان شم جناب حماسي صاحب محترم یو شهدا چې شامو بیا پسته ګلونه کې جناب حماسي صاحب موږ خبرونه شدا د خبرونې نوم د خپانه سي ځنې هیوادوالو ته چې زنګ وو کنه چې راسي خبرونه دا غي د سي فکر کوي چې موږ ولا څنګه تر راځي د خبرونه ته ګوره تر راغلي موږ خبرونه ته لکه هغه هیوادوال چې څوک نه راځي شامو ګل هغه ته مې پیغام ورکړ چې دا خبرونه ته موږ تر راسي ودا غي تاسو خپل خبرونه ده او موږ غواړو چې هیوادوال سره تاسو آشنا سي تاسو وګوري تاسو خبرې موږ اورو د موږ خبرې تاسو اورو د دوه خبرې هیوادوال اوري نو خاده چې تاسو چانه غوښتنه کوي باید د خبرونې تراسي د ملت لپاره دسی برنامه تیاری کوي چې ملت خوشاله سي د ملت محبت ورکی مینه ورکی او کار وکي باید هر څوک چې وي دل تراسي نو خو بیا هم چې زره غوښتلم یا نه تنه تاسو نور تلویزیونونه ولاره دسی او علمي هغه باندې مې راوغواړی بیخی به ډیر خوند کیدا خوم ډیر خوندور خبرونه و ان شاء الله ما خوند راک ژوند ان شاء الله رحم به زړه چې تاسو را غواړی به دراسي قربان شم ډیر مننه د جناب حماسي صاحب نه یو ادوالو د کشمیره چې تاسو ګوري د میز لاندې د هغه کشمیره ده چې تاسو په دې باندې مونږ ته واړه واړه تنزونه
وړی وړی خسته خسته ټوکی د خبرونه د خوالی په خاطر انتقادات پیشنهادات راولېږي ترسو خبرونه خولي شي ولې خبرونه تاسو ده تاسو خپنه شي ولې د خبرونه نوم ده تل خوشاله آرام اوسې مر تلویزیون تعقیبوي زمونږ د خدای په امان